د ډیوا قدرمنو کتونکو او اوریدونکو د واشنگتن ډی سي نه زه وکیل خان یم، او نن په دې فیسبوک لایو کې په دې خبرونه کې به موږ خبرې اترې کوو د افغانستان د کرکټ بورډ په پخوانی سی ای او یعنی اجرایی رئیس او چیرمین سره نسیم الله دانش صاحب سره. نسیم الله دانش صاحب را سره دا وخت د اسکایپ په لیکه باندې په دې خبرونه کې په دې پروګرام کې میلمه کیږي. ورسره به خبرې اترې کوو د افغانستان په کرکټ ټیم کې چې کوم شفلینګ یعنی د کپتانانو د بدلولو، د یو کپتان لري کول، دغه په ځای د نور راوستلو او په هغې باندې چې کومې نیوکې روانې دي، د دې به ښه اړخونه بد اړخونه څه وي، دغه ټولې پوښتنې به مونږ د دانش صاحب نه کوو. نسیم الله دانش صاحب راسره دا وخت د امریکا د فلوریډا ریاست نه د سکایپ په لیکه باندې په دې خپرونه کې ملګری شوی دی. ورته په خیر راغلی وایو. دانش صاحب په خیر راغلی، ستړی مه شئ. ډېره زیاته مننه. تاسو هم ستړی مه شئ، ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلام. مننه کوم ستاسو. تاسو په سفر کې هم یې ډیوی ته وخت ورکوئ، را سره خبرې اترې کوئ. ستاسو ډېره مننه کوم. لفظونه را سره نشته ستاسو ستاینه، ستاسو مننه په کومو لفظونو کې ادا کوم. خو بس ساده ټوپ کې بده ویم چې ډېره مننه، خو بس خوشحاله اوسئ چې ډیوی ته وخت ورکوئ او ستاسو د خبرې چې زموږ اوریدونکو کې هم خبر شي. د افغانستان د کرکټ بورډ پخوانی اجرایی رئیس پاتې شوی، دغه شان چیرمین پاتې شوی او په افغانستان په کرکټ باندې ډېر نظر هم دی. او لومړی پوښتنه په کول به دا غواړم چې د افغانستان په کرکټ ټیم کې چې کوم شفلینګ شوی دی، یعنی د لوبغاړو د کپتانانو جوړولو یا دغه شان په یو کپتان لري کول، دغه په ځای نور راوستل، نو که هغه د ټي ټوینټي مقابلې دي که د یو ورځنۍ مقابلې دي او که د ټیسټ میچونه دي، دغه ټولو کې بدلون شوی دغه ته څنګه ګوره؟ دانش صاحب اول خو راته دا ووایه. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی خو ټولو اوریدونکو ته بیا هم سلام او ستاسو هم مننه. عمومی اولین عدلون او بدلون په اداراتو کې راځي، په کپتانانو کې راځي، په ټیمونو کې راځي، دا یو اصل دی چې باید وشي. خو وخت وای رائټ ډیسیژن په رائټ ټایم کې پکار ده، یا یو ښه فیصله په ښه وخت کې پکار ده. زما په فکر سره دغه اوس کومه فیصله چې د نړیوال جام ته یوه میاشت په حساب باندې نه ده پاتې، او دغه کپتانانو بدلول بیا خصوصا د اصغر غوندې کپتان، ولې نه اصغر باید بدل شي؟ داس کنه چې ټول به دایمي کپتانان وي، خو د هغې غوندې یو کامیاب کپتان چې نړیوال جام کې ډېرې هیلې وي او ډېر توقع کې دا، ځکه د افغانستان ټیم دا اوس په نړۍ کې په لوړ مقام باندې وو. ویسټ انډیز ته یې ماتې ورکړې وه، د هندوستان سره یې لوبه مساوي کړې وه، بنگلادیش ته یې ماتې ورکړې وه، غټو غټو د دنیا کې سریلنکا ته یې ماتې ورکړې وه. نو د ټیم مورال د دې الګ په کپتانسۍ کې ډېر اوچت وو، او دا لازم نه وه، داغه وخت نه وو. ولې نه کړی دی وای دا فیصله د شوی وای، خو د دې وخت نه وو. دا اوس د نړیوال جام نه یوه میاشت مخکې چې کپتان دې بدل شي. او دوهمه خبره دا چې د اسیا په هیوادونو کې درې کپتانان یا درې فارمیټونو ته درې مختلف کپتانان، دغه پروسه دغه یا دغه یو اصل دا ناکام شوی ده. دا به تاسو لیدلی وي چې ډېر وخت پاکستان هم کړی دي، د ټیسټ لپاره یو کپتان کړی ده، د ون ډے او ټوینټی لپاره بل کړی ده، همدارقم سریلنکا هم کړی دي. خو دا بیا هلته دومره جنجال نه راځي لکه مونږ افغانستان کې. زه د دې شا کې ډېر غټ جنجال ګورم، د کپتانانو ترمنځ باندې، د کپتانانو ترمنځ او د لوبغاړو ترمنځ به جنجالونه را وپاروي، مشکلات به جوړ کړي، کانفلیکټ به جوړ کړي، او دوی به یو بل ته شاید په لوبغاړو باندې مسله سره راشي د کپتانانو. نو هغه چا خبره چې ډېرو کسبانو ته یې غوا په لاس کې ورکړه، دا به مشکلات را جوړ کړي. صحیح، تاسو وایئ چې جنجال به سره جوړ شي. سره کم جنجال دی؟ یو پخوانی اجرایی رئیس په حیث باندې تاسو دغه ټیم نه او د لوبغاړو نه ډېر ښه خبر یې، او بیا چیرمین هم پاتې شوی د افغانستان د کرکټ بورډ، نو سره کم جنجالونه تاسو کوم راغته اشاره کوئ؟ زما په څومره چې تجربه ده، او د دې خلکو سره یا د دې لوبغاړو سره نږدې پاتې شوی یم، دلته څه بعضې رقابتونه شته په ټیم کې، بعضې رقابتونه شته، بعضې ډلګۍ شته، بعضې خلک سینیئر، څوک ځان ته سینیئر وایي، څوک جونیئر دي، پکې چا پکې یو ګروپ جوړ کړی دی، چا پکې بل، دغه شیان شته. دې باندې سترګې نه پټوو، تر اوسه پورې دا خبره ما بیرون هم نه وه کړې. دا چې کله کپتانان ډېر شول، اوس به د یو کېدای شي د یو کپتان لوبغاړی چې د هغې سره په ګروپ کې وي، هغه بل کپتان نه اچوي په خپل ټیم کې په ټوینټي کې، او بل کپتان لوبغاړی څوک په ټیسټ کې نه اچوي، همدارقم په ون ډے کې به د بل کپتان د نورو لوبغاړي نه اچوي. دغه رقابتونه به په منځ کې سره راشي، او په دې کې به ښه ښه لوبغاړي قرباني شي، ښه ښه لوبغاړو ته به چانس نه ورکول کېږي، او په لوی لاس باندې شاید بعضې لوبغاړي خراب شي. نو زما په فکر سره چې دای غټ علاقه دی، نور علاقونه هم لري، خدای غټ علاقه دی چې لوبغاړي به خراب کړي دوی په دې باندې چې
دوی په خپل منځونو کې د درې کپتانان شاید رقابتونه وکړي. مونږ زه په دې باندې نه وایم چې ګلبدین یو خلوب غاړی نه ده، ګلبدین یو خلوب غاړی هم ده، ښه کپتان هم ده. زه داسې نه وایم چې راشد ارمان خلوب غاړی نه ده، ښه کپتان هم ده. زه داسې نه وایم چې رحمت شاه ښه کپتان نه ده. بل یو شی چې زه سرپرایز کړی یم لګې هغه دا دی چې ګلبدین نائب او دبل رحمت شاہ تھا، رحمت شاہ ګلبدین نائب ته ډومېسټک کرکټ کې تر اوسه پورې کپتان سنگھ کې کپتانی نه ده ورکړل شوې. څنګه دا راځي چې مخکې تجربه ونه اوس راشد خان دا یو ځل شپږیزه وګټله کپتان وو د ټیم کابل بنانو، یو ځل آی پی ایل کې اے پی ایل کې دای لکه دوهم ټیم شو په اے پی ایل کې د نبی سره اخیری. نو دا کسان چې څوک په ډومېسټک کرکټ کې غټ غټ ټیمونه لیډ کوي هغه کپتنسي وکړي، هغه تجربه ترلاسه کړي، هغه کس باید پاس لاړ شي کپتنسۍ ته. نو هغه کسان چې هغه ټول عمر کپتنسي نه ده کړې هغه څنګه کپتان شي؟ زه داسې نه وایم چې دوی ښه لوبغاړي نه دي. ګلبدین په خپل ځای کې د فاسټ بالینګ آل راونډر ټوله تشه پوره کړې ده د ملي ټیم. همدارنګه رحمت شاه چې دا هغه ډېر یو ښه کپتان، ډېر یو ښه لوبغاړی ده. هغه ته مونږ د افغانستان ویرات کوهلی وایو، هغه ټیسټ کې ډېر ښه ولاړ وي او وکټ یې ساتلی وي او ښه رنځونه کوي، خو باوجود دې چې هغه کپتنسي نه ده کړې یو ښه کپتان دا مننه، یو ښه لوبغاړی دا مننه ده چې هغه د ښه کپتان هم وي. صحیح کولی خبره ښه تاسو وایئ چې دوی هم ښه لوبغاړی دي، خو دې ته کې یو پوښتنه تاسو نه کېږي او هغه نور محمد صاحب کوي، نور محمد صاحب کوي وي کومې لاسته راوړنې چې اصغر لري، آیا د دې نوې کپتانانو نه تمې لرئ تاسو د پخواني اجرایي رئیس او د پخواني چیرمین په حیث باندې تاسو به څه وایئ دوی ته؟ بس ځواب ورکول غواړم. بیا نورې پوښتنې وکړم، دا وخت نبی او راشد خان زما په مخ کې داری لوبیږي په آی پی ایل کې، انډین پریمیر لیګ کې. دا وخت نبی خپل سلور ورونه وکړه، پای کې یو وکټ او تقریبا سوالس رنځونه ته عدالت رنځونه ته غستل شوې دي. خو تاسو اول دغه پوښتنه ته کډن مامن صاحب دغه پوښتنه ته ځواب وایي. دا خو به وخت ځواب وایي او دا ځواب به ډیر زر وخت وایي، کیدای شي ډیر وخت ورنه شي شپږ میاشتو کې به دا دا ځواب دوی ته وایي دی دغه لا سره ورنه دا خلک پوره کولای شي کنه. ولینا کپتان اصغر ډیر یو کامیاب کپتان پاتې شو دی افغانستان د نوروز منګل څخه وروسته. اصغر چې څومره لا سره ورنه لري ډیر زیات لا سره ورنه، هغه په نړۍ کې ټیم د 10 مراحلو نه راځلای دا نړۍ کې ټیم د 10 مرحلو نه یا 10 مشکلاتو نه راځلای دا چې لکه اوس مونږ د اوس کوالیفاینګ راوند کې چې مونږ ګیر شي د 10 یو زاینا هم د ټیم راځلای دا په لوبه کې بایللی لوبه را ګرځولې دا په خکه کپتنسي باندې ګټلې دا. نو هغه واقعا خکه کپتنسي کړی دا هغه درې کاله کپتان وو، داسې کپتانونه کپتان شته چې 15 کاله لس کاله پورې کپتنسي کړې دي باید پاتې شوی وای وخت پورې. خصوصا زه داسې نه وایم، شاید بعضي انتقادونه پکې دل چې دا ورونه راوستلې دي یا نور د چا طرفداري کوي یا په مقصد یو مافیا د دلته بدل دی وای، خو دی ورلد کپ نه مخکې رائټ ټایم نه وو صحیح وخت ورلد کپ نه مخکې واندې نه دغه ټول وای په افغانستان کې عام ولس هم دا خبره کوي او په افغانستان په کرکټ ټیم کې څنګه چې تاسو نمونه اخلي محمد نبی یادوي، راشد خان، راشد خان په خپل چې کم دینو هغه ته هم کپتانی ورکړل شوی، خو راشد وای چې نه دا غوره وخت نه دی چې مطلب یو کپتان لري کړی شي. خو دې ځکه پوښتنه دا لرم، آیا چې د اصغر لري کول، آیا د اصغر داسې کمې سخامې داسې خبره چې تاسو په نظر چې آیا دی لري کړی شو نوې کپتانان راوستل شو کنه تاسو په نظر باندې سبو ویل غواړي؟ شاید د بورډ دا لازمه ګڼلې وي چې باید اصغر لري شي نور نوې کپتانان راشي بس ته، یا اصغر کیدای شي دی ورکپ نه بعد ریټایرمنت اعلان وکړي، یا کیدای شي هغه نور کرکټ نه کوي. هغه مسائل شاید دیننه نور مسائل وي. زه به یو داسې نظر درکم چې هغه کامیاب کپتان وو، ولې نه باید نوې لري شوی، خو کیدای شي دې تر شا باندې داسې یو داسې خبرې وي چې هغه باندې عام خلک نه دي خبر، هغه باندې مقصد کیدای شي ریټایرمنت مسله وي، کیدای شي بعضی نورې مسائل وي، نوې لوبغاړو ته چانس ورکول وي. کنه هغه دی بورډ پلان د لانګ ټرم پلانونو کې بیا د شارټ ټرم بعضی شیان قربانيږي. نو دوی شاید دې کې اصغر کې دا شعر دلې وي. زه یو خبره په دې ځای کې دی راشد خان او دی نبی په اړه یادوم، نبی او راشد خان ته نو پکار چې دوی په دې کې مداخله وکړي. دغه تر اتلم چې آیا د ټیم برخه چې کوم لوبغاړي وي دغه قربان دي ستاسو نړوان دي زمونږه د افغانستان د کرکټ ټیم چې موجوده سی ای او د اسد الله خان سره خبرې کړي، نو هغه هم دا خبرو کې چې نه پوهیږم چې دوی ولې داسې قسمه کامنٹ کولو. تاسو خپل خبره جاری وساته مننه بوي. پم دې وجه پم دې باندې زه در سره یو د دې یو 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 تاریخ درته وایم. د ډیر په خوانه د مسله چې لوبغاړي راځي شي د بورډ په خلاف باندې دولت هم په دې کې لږ ګرام دی، ځکه هر وخت دوی د لوبغاړو په جنجال کې رئیسان قرباني کړي دي.
مقصد لکه د اوس ماشل تاسو ورې چې د بازو لوبغاړو سره مشکل راغله او دای لری شو دی دغه نه دا لوبغاړو ته یو قسم غلطه روحیه ورکړه چې سبا ته به بورډ بل کار کوي دوی به راجګیږي سبا ته به رئیس بل کار کوي دوی به راجګیږي دا هغه ټویټونه به کوي هغه سینیئر لوبغاړی ده نبی او دا بل هم زمونږ اتل ده زمونږ یو یو نړیوال قوي لوبغاړی ده رشید خان خو دوی دغه مسایلو کې حق نه لري دوی خپل کانډکټس لري د پلیئرس خپل اصول لري خپل کله چې دوی کانټراکټ امضا کوي په هغې کې دوی دپاره دا شیان لیکل شوي وي تاسو په میډیا کې د دې بورډ د اجازې نه بغیر نه غږیږئ تاسو به د بورډ سره په اداري مسایلو کې نه غږیږئ تاسو به دغه لکه ټول مسایل دوی ته واضح دي او د دې وضاحت زما د تجربې په لحاظ باندې چې د پلیئر کانټراکټ ما لوستلی دي ما لیدلی دي دوی مکمل میس کنډکټ کړی دوی مکمل دغه بریج کړی دي دغه تاسو وایئ د پخواني اجرایي رئیس په حیث د پخواني چیرمین په حیث د مشر په حیث د افغانستان د کرکټ د بورډ ایا د دې پر ضد بکم اکشن اغستل کیږي دوی ته بکم مطلب سزا یا د جرمانه به وي په دې باندې په دغه ډول وغواړو دوی یو یو کله چې یو چاته سزا ورکول کیږي هغه کتل کیږي یو ځل ور بل ورته وارننګ ورکول کیږي دا ریټن وارننګ ورکول کیږي او بیا ورته سزا ورکول کیږي بیا ورته شاید نقدي جریمه کی شاید یو څو لوب یا یو ټورنمنت نه وکړه کینی دوی د افغانستان په توان د دوی د لوب نه دوی باندې د لوګو نه باندې کې شاید نغدي سرجرمې ورته یا هغه ډیسپلین کمیټي باید کینی ډیسپلین کمیټي باید دغه باندې فیصله وکړي او تاسو چې تاسو کوم وخت کې اجرایی رئیس وي یا چیرمن وي تاسو په وخت کې کداسي شي نو څه داسې بددي بس مطلب کانسیکوئنسز به څه نتیجې به څه وي یاره ما د دې کې چا سره رعایت نه کوو ما چا سره د دې کې فلیکسیبلیټی نه خو دا ځکه دا نړیواله مسله ده ستارت ویټ نړیوال راخې دی باندې ما شاید لګ ډیر خفه کړی وای دا لوپاړي شاید دوی باندې مې اقتصادي بندیزونه نه مقصد اقتصادي جریمې مې باید شاید پیښې وای او سره په څنګ کې مې بعضي درسونه ورکړی وای خو هغه بیا باغي وخت کې چکلا کمیټي مقصد ایگزیکټیو کمیټي او ډیسپلین کمیټي کې نه بیا په ډیرو د افغانستان ملي ګټو په نظر کې نیسي چې دا زمونږ ملي ګټو څومره تاوان دی کېدې سړي ته مونږ دا سزا ورکو څومره مونږ ته ګټه ده که مونږ دا سزا ورکو بیا هغې نه بعد فیصله کېږي نو هغه داخل کې زمونږ نړیوال جام مخکې را روان ده داسې سزا به ډېره بده وي چې دوی نړیوال جام نه کېنول او دغه ته راتلم او داسې وشي لکه تاسو وایئ چې که داسې وي نو دا خو به د افغانستان د کرکټ ټیم لپاره یو ډېر لوی زیان وي که دغه دوه لوبغاړي په مطلب نړیوال جام کې نه وي د افغانستان ټیم سره نو تاسو نه ګڼئ چې دا به یو ډېر لوی مطلب زیان وي نو خو اسې بم دغه د کپتنسی تاثیر بم وي په ټیم باندې که دا دوه لوبغاړي نه وي بیا به ټیم بيخي خراب وي نو دا لري کول زه خنه بولم چې د ټیم نړیوال جام څخه لري شي باید دوی ته اقتصادي لکه هغه ورکی سزا ورکی اقتصادي بندیزونه یا پیسې دغه چن جرمانه تاسو یاد وي چې دغه جرمانه باید ولګول شي دا قسمه فیصله چې وشي کپتان لري کړی چې دا وخت دا پروګرام په فیسبوک لایو باندې روان دی وی او ای ډی و باندې نو ډیر کمنټونه دار روان دي چې مونږ اصغر واپس غواړو اصغر واپس راولې په داسې قسمه کې سونو کې په داسې قسمه چې چیف سلیکټر هم په دې کې انوالو دی سلیکشن چې کین هغه خپل باندې خپل انټرویو هم جاری کړی دا ویلی دی وضاحت کړی چې ما ولې دا کسان بدل کړی دي خو تاسو څنګه غنئ چې داسې قسمه غوښتنی وي او بیا د محمد نبی په شان ته د راشد خان په شان ته لوبغاړي ټویټ وکي او پاغه کې د افغانستان صدر ولسمشر اشرف غنی صاحب هغه پکې ټیک شي وي دغه اکاونټ نو دا قسمه فیصله بیا واپس اغستلی شي تاسو په نظر باندې کنه مطلب چې دا فیصله واپس شي فیصله چې اوس د لوی شي زما په فکر سره باید واپس وانه اغستل شي زه بیا وایم چې غلطه فیصله په غلط وخت کې شوې ده زه داسې نه وایم چې غلطه فیصله شوې ده مقصد دا کس غلط ته بدل شوی دی ولی نه اصغر به بیا بدل شي شاید دی ورکپ نه بعد هم بدل شوی وي خو اوس وخت نه وو نو اوس یو ځل فیصله شوې ده زما په فکر سره کدا رقم ته دی مینوالو دی کمنټونو په اساس باندې یا دی چا دی زه خو وایم چې د دوی په بیرته د پلیرانو په بورډ باید د پلیرانو په کمنټونو باندې یا په پوسټونو باندې اصغر بیرته خود نه راولي بلکې هغوی ته سزا ورکړي او د خلکو په کمنټونو باندې بورډ فیصلې کوي بیا د بورډ مخکې نه ځي هغوی باید خپل ستراتیژیک لیدلوری وګوري هغوی باید خپل پلان او پالیسی وګوري هغې پالیسی مطابق مخکې لاړ شي زه دا نه صحیح نه بولم چې دوی د خلکو د فشار له امله اصغر بیرته راولي یو ځلې فیصله کړې ده اوس یې باید مخکې بو ځکه دا بیا ډېر تاوان کوي
د اصغر کبیر ته راولي د غینه بیا د بورډ حیثیت ته ډیر توان کوي دغه فیصله کبیر ته واخلي. صحیح. ها زنور پختنه هم تاسو نه دی لړ کې لرم خو تاسو لپاره یو پختنه بار بار راځي او زه غواړم چې تاسو ته خامخا کېدم. هغه نسیم الله دانش صاحب دی. نسیم الله دانش صاحب تاسو نه پختنه دا کوي د افغانستان نه فکر کوم چې دا پیغام را لګي وي دانش صاحب ته، زما دا پختنه ته خامخا وکي او دی بار بار را لګي وي چې دا پختنه ته وکي. تاسو مې دار چې نسیم صاحب چې دا دومره خپل خپل خبرې کوي او دومره معلومات لري او دومره پوهه دی په کرکټ باندې، آیا د افغانستان کرکټ بورډ ته، د افغانستان کرکټ چې کوم بورډ دی، هغه ته د واپس راتګ کوم اراده لري؟ واپس راځي ځکه چې تاسو د خدمات ډیر ضرورت دی دلته کې، نو تاسو به دې څه جواب ویل غواړئ؟ دا ډیره سخته پوښتنه ده چې زه یې حل کوم، خو دومره به وایم چې زما اول خو اوس د مالي لپاره ضرورت نشته، خو که د هیواد زما لپاره د سر ضرورت هم شي چې زما سر د هیواد په کار وي، زه به بیا د هیواد لپاره خپل سر هم تیر نه کړم. دا خو د مینوالو یا د خلکو ضرورت دی چې زما ضرورت هلته وو زه به دلته په امریکا کې هر څه پرېږدم، هر څه پرېږدم. داسې نه چې په کرکټ بورډ کې هلته که زه د یو عسکر په حیث باندې په افغانستان کې ماته ضرورت وي، هم زه به خپل هیواد ته ځم او دا خدمت به د خلکو کوم. ښکلی خبره. تاسو وایئ چې ستاسو خدمات حاضر دي، چې اینی ټایم هر وخت سر هم پکار وي تاسو دغه ځواب. ښه، را به شم دې ته. کله چې دانش صاحب تاسو د کرکټ بورډ نه ریزاین ورکو یا استعفا ورکول یا پرېښودو، هغه وخت کې چې تاسو کوم د افغانستان لوبډله پرېښودې وه او د نن ورځې کومه لوبډله ده، نو په دې کې مثبته بدلون راغلی دی، ښه بدلون پکې راغلی دی، وړاندې تللی دی، مطلب څنګه څه بدلون وینئ تاسو؟ مثبت ښه بد لوبډله د ډېر مخکې نه چې څنګه روانه ده، ډېره ښه روانه ده. کوم هغه یو تکړه رئیس وو یا یو ښه اداره وه چې دا مینټین وساتله. په دې وروستیو دوه کالونو کې زه چې څومره ګورم په دې لوبډلې ته بعضې لوبې نه دي برابرې شوې، هغه کومې لکه صحیح لوبې د غټو غټو ټیمونو سره، لکه مونږ چې د ویسټ انډیز سره لوبې کولې، د بنګلادیش سره مو لوبې کولې، یا د نورو لکه مونږ دا لوبې دوه څلور کاله مخکې کولې، باید اوس مونږ د استرالیا سره، د پاکستان، د هندوستان، د غټو غټو ټیمونو سره لوبې برابرې کړې وای، سیریزونه هم برابر وای، ټیسټ میچونه هم برابر کړی وای. اوس مونږ فل ممبر یو، مونږ بودیجه کې زیاتوالی راغلی دی، زمونږ لوبغاړي نور نوي نوي ډېر ښه لوبغاړي راغلي دي، او زمونږ دغه ټرینز یا دغه بهیر دی د ټیم باید هغه شانتي ونه ساتل شو څنګه چې مونږ روان کړی وو په 2004 نه تر 2014 نه تر 2000 یا د 2011 نه په 2011 کال کې. تاسو به فکر وي زمونږ د آی سي سي سره افیلیټ ممبرشپ وو، افیلیټ ممبرشپ دریمه درجه هیواد وو. مونږ د پاکستان سره په سرجه کې لوبه وکړه، مونږ د آسټرالیا سره په سرجه کې لوبه وکړه، په هغه وخت چې مونږ افیلیټ ممبر وو. نو اوس خو په کار وه چې مونږ فل ممبر یو، مونږ باید ډېرو غټو غټو ټیمونو سره سیریزونه او دا شیان برابر کړي وای. هغه د ټیم ټرینز په یو لکه په هغه کې چې مونږ ولیدو په دې کوالیفاینګ راوند کې زما زړه ډېر مات شو چې زمونږ ټیم څنګه پرفارمنس وکړ، خو بیرته هغه د دوی کمبیک ډېر قوي وو او ویسټ انډیز او ځنونه یې کوالیفای کړل نړیوال جام ته. همدارنګه لوبې ښې وې، په ایشیا کپ کې هم لوبې ښې وې، هغه مورال د ټیم هر وخت ساتل شوی ده. مهمه د ټیم دا ده چې ټیم ته په داخل د افغانستان کې څنګه سہولتونه باید اداره برابر کړي، میدانونه او اکیډمیانې او د ټریننګ سہولتونه، او دوی لپاره ښه کوچز راوستل ډېر مهم دي. لکه مونږ انضمام الحق غوندې سړی راوستی وو، همدارنګه نور نړیوال کوچز چې باید ټیم ته راغلي وای، هغه رقم ته تر اوسه پورې نه دي راغلي. اکثره دا هم ویل کېږي چې په کرکټ په ټیمونو باندې که هغه زیاتره وختونو کې مونږ په مطبوعاتو کې کتلي دي، داسې قسمه راپورونه هم کتلي دي چې اکثر پہ اثر وي. اثر مطلب دا دی چې باقی کې لاس وخنه کیږي. تاسو د افغانستان کرکټ ټیم او د افغانستان کرکټ بورډ، آیا په دې باندې په دې کې کوم سیاسي اثر یا د چا اثر رسوخ پکې نشته دغه شان؟ تاسو په نظر باندې بورډ اداره کې بالکل شته، بورډ اداره کې سیاسي خلکو لاس هم شته، بورډ اداره کې سیاسي خلک لاس وهنه هم کوي، په بورډ اداره کې جنجالونه هم شته، په بورډ اداره کې به لکه زه دې شاهد پاتې شوی یم، ډېر مسایل شته. سره کم لاس وخنی وي تاسو کړه دغه لږ واضح کې زموږ ورته سره کم لاس وخنی وي، څه وختنی وي دغه لاس وخنه چی وي؟ ډېر مسایل دي چې سړی باید په میډیا کې ونه وایي، لکه تر دې پورې چې زمونږ په خلکو یا د امپلایز یا د کارمندانو مقرریو کې هم بعضې چارواکي او بعضې سیاسي خلک لاس وي تر دې ځای پورې. نو نور بعضې شیان دي چې هغه باید زه ونه وایم، خو
په عموم کې په لوبغاړو کې موږ سلیکشن ډېر شفاف دی، د لوبغاړو سلیکشن په سلیکشن کې به څوک ګوتې نه وهي، خدای شته ولې نه د لوبغاړو غوښتنه سیاسي خلک کوي، لوبغاړي ورزي سیاسي خلکو ته، وکیلانو ته او بعضې نورو خلکو ته ورزي، چې زه ولې نه یم اخیستل شوی. هغوی ته موږ ځواب وایو، خو تر اوسه پورې د سیاسي خلکو په وجه باندې په ټیم کې خلک نه دي سلیکټ شوي، او زه مطمئن یم اوس هم نه سلیکټ کېږي. او زمونږ د کامیابی راز هم په همدې کې دی چې موږ د سیاسي خلکو نه ده منلې د سلیکشن کې، ځکه موږ دومره ښه روانه یو کني، موږ دومره امکانات یا دومره وسایل یا دومره شاید هغه نه درلودل نور هغه څه چې لکه پاکستاني چې لري یا هندوستان لري یا سریلانکا کرکټ بورډونه لري، دا موږ نه درلودل. زمونږ د کامیابی راز په دې کې و ډېر چې موږ سلیکشن کې ډېر شفاف وو، او موږ ټیلنټ ته ډېر رول ډېر توجه کوله په نسبت دې چې موږ لایک او ډیس لایک او یا کوم بل څه وکړو. ها صحیح، د لوبغاړو د یووالي خبره کوو، دی په خپلو کې سمره اتفاق او سمره مطلب، آیا هغه پروفیشنل جیلس یا هغه کسی خو پکې نشته د لوبغاړو کې ذکر وکړو؟ تاسو په وخت کې کله تاسو موجود وي، هغه وخت خبره د لوبغاړو کې ډیر ښه اتفاق او اتحاد وو، دا درې کې پرام نه ټول تاریخ مجدا سیان پیدا شي. ها صحیح، تاسو دغه وای اوس نړیوال جام ورلد کپ را روان دی، او ټول هیوادونه لګیا دي چې د کرکټ ټیمونه لري دغه سیالۍ ته دغه غزغل ته ځان برابروي. تاسو په نظر باندې د پخوانی اجرایي رئیس او د چیرمن په حیث د افغانستان د کرکټ بورډ څه تمیم دي د افغانستان د کرکټ ټیم نه، آیا په دغه سیریز کې، په دغه نړیوال جام کې، ورلد کپ کې دغه د کارکردګۍ په اړه تاسو څه امیدونه دي؟ صحیح لري، زما خو امید دا و چې باید سیمی فاینل ته رسیدلې وای، او د دې په نړیوال جام کې، او زمونږ لوبډله د دې جوګه ده چې سیمی فاینل ته ورسی. که تاسو ایشیا کپ ته وګورئ، مونږ بنگلاديش او مونږ سریلانکا او مونږ هندوستان سره څنګه لوبې وکړې، او مونږ پاکستان سره هم ډېره ښه لوبه وکړه، یعنی زمونږ ټیم د هغې نه بعد به نور هم ښه شوی وای، ښه کېږي به او ښه به وي، او زمونږ ډېر ټیلنټډ لوبغاړي. زمونږ ټیم اوس دا خبره اوس تېره شوې ده چې مونږ نه ویاستو دنیا ته، یا مونږ هغه امکانات چې دنیا نه لري اوس هغې نه مونږ خبره وتل ده. مونږ باید اوس فل ممبر یو، او په ټاپ 8 کې یا په ټاپ 10 کې د دنیا، باید مونږ د استرالیا سره داسې مقابله وکړو لکه څنګه چې استرالیا او انګلستان سره کوي، لکه څنګه چې ویسټ انډیز او پاکستان سره کوي، لکه څنګه چې نیوزیلینډ او سریلانکا سره کوي. باید مونږ دغه رقم مقابلې نور دنیا سره وکړو، او په دې نړیوال جام کې زما امید همدا دی. د دې کپتانانو بدلې کپتان بدلې دور اختیار ته وایم، زما دغه امید لږ مایوسه کړی، لږ مایوسه شوی یم، کنی زما بالکل امید و چې مونږ به سیمی فاینل ته په دې نړیوال جام کې ورسیږو، ځکه مونږ چې څنګه لوبې وکړې په ایشیا کپ کې، ما دا بالکل د دې پیغام ورکوي نړیوال جام ټیمونو ته چې مونږ هم روان یو، او مونږ هم یو ډیزل دی یو شرکت کوونکی ټیم په حیث باندې دلته شرکت نه کوو، چې بس صرف مونږ شرکت کوو نه، مونږ یې کوو. نو دا زما یقین و، دا یقین نشته. صحیح، تاسو خپل خبر وکړو بخیر، تاسو خپل خبر ساتور سره بیا تاسو. نو زما درته وویل چې کیپټن په دې نړیوال جام کې ډیر رول درلود، خصوصا اصغر ډیر کامیاب کپتان وو، ډیر به تجربه کپتان وو، ډیر ښه په ټیم باندې پوهېد چې څنګه تیار کی. او مهمه خبره چې ګلبدین زمونږ ډومېسټک کرکټ کې هم کیپټنسی نه ده کړې، لکه دا داسې یو کس چې هغه په ډومېسټک کرکټ کې کیپټنسی نه وی کړې، هغه په نړیوال کې انډر 19 کې نه وی کړې، یا داسې یو څوک په کیپټنسی کې یو څه ناڅه تجربه ولري، هغه بیا که چېرته تاسو ګلبدین راوستی وای، ګلبدین ښه لوبغاړی دی، ما باندې ډېر ګران ده، هغې خپل رول لوبولی ده، خو که چېرته تاسو ګلبدین راوستو کم سم هغې ته مو د یو کال راهیسې یو څه په دې ډومېسټک کرکټ کې هم اوس په اے پی ایل کې یو ټیم کې تاسو باید کیپټن کړی وای، تاسو باید په شپږیزه کې هغه کیپټن کړی وای، هغې تجربه مو لوړه کړې وای، هغه مو وایس کیپټن دی هغه سره د اصغر سره یو دوه کالونه راځي خوا اچولی وای، هغې نه بعد مو باید هغې ته کیپټنسي ورکړی. بیا مو کیپټنسي په سیریز کې ورکړی وای، د زمبابوې سره سیریز کې مو کیپټنسي ورکړی وای، هیڅ خبره هم نه ده. د اوس ایشیا کپ کې هم نه، ایشیا کپ هم غټ ده، نو دا لکه دومره غټ نړیوال جام کې کیپټنسي یو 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 دم یو داسې سړی ته چې هغه کیپټنسي کې دومره تجربه نه لري وای، نه هغه سینیئر لوبغاړی ده، خو کیپټنسي کې تجربه ډېره مهمه ده، د لوبغاړو پیژندل ډېر مهم دي، منیجمنت ډېر مهم دی. دا پښتنه کول غواړم، د یو کپتان لپاره، د یو کیپټن لپاره چې د ټیم کپتان وي، څه خصوصیات پکار دي؟ تاسو څنګه چې هغه په ګلبدین کې نشته، تاسو په نظر باندې او اصغر کې وو خبرې وي، هغه شي نو د کیپټن سره لپاره خبره کوم؟ تجربه ډېر څه خصوصیات ورکوي هر کس په نړیوال په
کیپټنسی کې خو مهمه دا ده چې یو خمنیجر وي هغه هغه څنګه دا اورونه ولوبولای شي هغه څنګه په بد وخت کې بد په بد وخت کې خلو غاړي ته چانس ورکی چې روي باسي یا په بیټینګ کې یا په بالینګ کې یو یو لکه دا د تکتیکونو او د تجربه چې کله په یو کپتان باندې تیر شي مسلسل تکرار شي تکرار شي هغه چې خبره چې لیډر دی غلطي نه زده کوي نو دا کوم لیډر چې وسو کم لیډر چې وسو د بده مرغه د دانش صاحب د اسکایپ لیکه ماته شه ډیر زړه برسه دانش صاحب دوباره هم ملګری شي په پروګرام کې وسره به خبرې اترې کو او تاسو د پښتنې چې کوم تاسو را لګي هغه به هم دانش صاحب په پروګرام وخت سره هم لګ پاتې ده خو مونږ کوشش کوو چې دانش صاحب سره رابطه وکړو دانش صاحب دوباره مونږ سره په پروګرام کې ملګری شي دانش صاحب د افغانستان د کرکټ بورډ په خواني چیرمن او د غشانتي په خواني اجرایی رئیس هم پاتې شوی دی او مونږ خبرې اترې دا کو د افغانستان کرکټ ټیم کې چې کوم شفلنګ یا کوم بدلون راغلی پاغه باندې خبره ترې کولې د نړیوال دي کتا سو د اوس موجوده اجرایی رئیس خبرې اورې دل غواړي نو هغه خبرې تاسو د وی او ای ډی وا په فیسبوک باندې باندې کته هم شه د مرکه اعلان دي تاسو د اسد الله خان خبرې اورې چې اسد الله خان په خپل یو پخوانی لوغاړي او د غشانتي موجوده د افغانستان د کرکټ بورډ چې اجرایی رئیس ته نو هغه چې دغه پښتنو ته چې کوم پښتنو دا وخت مونږ د دانش صاحب نه کوو چې هغه وته څه ځواب وي زه کوشش کوم چې نسیم الله دانش صاحب واره بیا د پروګرام تراولم یو څو پښتنې نور لرم نو بیا ورته اجازه ورکوم تاسو یو شمېر پښتنې را روان دي د مننه کوم تاسو ټول چې تاسو موږ سره مل یې په دې پروګرام کې پروګرام اوري پروګرام د خپل ملګرو سره خامخا شریک کړئ او چې هغه هم خبر شي دغه نه چې کوم فیصله شي دغه فیصله دانش صاحب چې واپس کولر په مشکل باندې غستل واپس واغستل کیږي او باید چې واپس وا هم نه غستل شي دانش صاحب دا وخت په سفر کې هم دی د امریکا د ټیکساس ریاست نه فلوریدا ریاست راغلی دی هغه وی چې ځنې میټینګونو لپاره ملاقاتونو لپاره فلوریدا هغه ریاست ته چرته چې د کرکټ پیچونه هم دي او دغلته کرکټ هم ډېرې زیاتې کیږي ته بده مرغه د دانش صاحب د اسکایپ لیکه دا وخت موږ سره واپس نه برابرېږي خو تاسو د هغه وی چې کومه غټې خبرې وي هغه تاسو اورې د فکر کوو چې تاسو په ګټه باندې پریوتی وي زه د پروګرام قربا وکیل خان تاسو نه باخلم اجازه او چې تاسو چرته هم یې خو وختونه ولرئ خبرې هم کولې د نسیم الله دانش صاحب سره دانش صاحب خبرې تاسو اورې او کو د اسد الله خان خبرې اوردل غواړي موجوده اجرایی رئیس سی ای او نو هغه هم د وی او ای ډی وا په دې فیسبوک باندې باندې تاسو کتې شي زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه د بده مرغه د دانش صاحب په اسکایپ کې سره ټکنیکی ستونزه یا مسله راغله نو تاسو نه اخلم اجازه د الله پامان